دا هغه پکې راولا زه پکې خبرې به کوم شراویلی دا خو لاره کولاو دي دا خو بلا کندرات پاتې دي خدای دې پوه که ځو به هغلته بره به خېژو بیا به هغه دغه نور خاته لاسته به ځو هغې له به ورځو به ګورو هغه به مخامخ چې کوم کندرات خو ټول پاتې دي خو نور خو مونږ کتلی نه دی دا ګورو راغلي بیا دا پته نه لګي چې د ژنو د مرګ دا به ته ځان سره په دې کې راکې شټاک کې دا زما ستا یو یادګار دی چې مونږ ته باید دوانونه تللو محمد او میراج خانه او هغې کندراتو کې هغه تاریخي ځایونه یې وکتل ټول ډېر ښکلي مزیدار د هغې زمانې سره یا 2000 کاله یا 3000 کاله مخکې هغه هم یو خلک و یو قوم و او هغوی دومره ښکلي یو دغه جوړ کړی دی په غر کې ښه مزیدار او زمونږ دا ګیلکارانو خښتوله کې سره بوړي پول کو جوړ کې مو بوی یو شي چې باګه پول وتړي ایسته سره بوړي او دده 3000 کاله وشو دا